ځکه موږ ته اکثر خلک کمنټس کې وایي ځان له دې کار کتلی دی. بالکل مې ځان له کار کتلی. ما ته څو پیري وویل چې بالکل مې ځان له کار کتلی چې زما خبرې په چا باندې بدې لګي هغه دې نه راځي زما په پیج باندې. ما ته د ویور ضرورت نشته، ما ته د کمنټ ضرورت نشته. ما له پښتنو دومره مینه راکړې ده چې زه درته د یو پیج فالوور وښیم. د یو جینۍ ژوند د څه شي تباه کړو ملګرو؟ ټیک ټاک ډېر زیات ژوندونه تباه کړل. خو د پاریو شوقیان هغوی اوس هم دا کوشش کوي چې خیر دی زما ژوند دې تباه کړي خو چې زه پاریو ته وخېږم. وایي مړه ټیک ټاکه په دې ځوان باندې دې څه کړي دي؟ مړه لږ وشرمېږه ځان باندې دې څه کړي دي؟ او ته خو پښتون وې ستا تاریخ یې په کتاب لیکلی. مړه لږ وشرمېږه ځان باندې دې څه کړي دي؟ دې سیټ کې تاسو ته د جینۍ ښکاري ملګرو. ब्लैक मिली की वीडियो बना बना के तुमने मुझसे न्यूड वीडियो बनवाई अपने साथ. तुमने कहा ये फ्रांस बेचनी है, मैंने इधर बेचनी है, मेरा धंधा है ये. तुमने मुझे कहा जी तुमने बोला था शोबिस की मैं बोल्ड आर्टिस्ट हूँ, ठीक है मैं एटम सॉन्ग करती हूँ, तो ये बोल्ड आर्टिस्ट मेरे. د دې جینۍ دا انداز وګورئ چې ماشاءالله په سر باندې ښه ښکلې لوپټه ښه په حیا او په پرده کې راغلې ده، خپل جړا پریاد کوي. جړا پریاد څه کوي ملګرو؟ چېرې زما سره بلیک میلینګ شوی دی، ما له لالچ راکړی شوی دی، چېرې زه به دې بهر ملک ته بوځم. د هغې لالچ په بنا باندې د ټیک ټاک په ذریعه غالبا د دغه الک سره د دې جینۍ ګپ جوړ شوی و او د هغې نه بعد بیا خبره کوم حد ته ورسېده چې د دې جینۍ نه داسې قسم ویډیوګانې کړې وي چې هغه موږ تاسو سره په دې سکرین هم نشو ویلی. او هغه ویډیوګانې بیا دې جینۍ ته ویل چېرې اوس چې زه څه ویم نو حقه به کې بیا به یې مختلف قسم ډیمانډ کول، پیسې به یې هم راغوښتې او د دې جینۍ هغه ژوند یې تباه کړو. د څه د وجې؟ د ټیک ټاک د وجې. اوس څومره په ښکلې طریقې سره ناسته ده. که چېرې مخکې دغه شانتې ناسته وې نو نن به دا جړا نه وې. نو په دې کې موږ ټولو ته سبق دی. ځکه ملګرو تاسو کتلي دي که نه چې په دې ټیک ټاک کې اکثر یا د چا لاس مات شي یا یې خپه ماته شي یا پکې داسې طریقې سره او داسې انداز سره وشرمېږي چې بیا وروسته وایي ویره چې نه مې وی کړی نو ښه به وی. نو پهلې تولو پیر بولو، یو متل دی که نه، پهلې تولو پیر بولو. اول هغه خبره تول که، اول هغه کار وګوره چې دا کار ټیک دی او که نه، نو بیا پې ورځه خیر دی څه خبره نه ده. نو داسې ډېرې جینکۍ زموږ مخې ته راغلې چې د ټیک ټاک د وجې د هغوی ژوند تباه او برباد شو. خو دا چې کومې نوې نوې راځي نو دوی ته به څه وې؟ دوی به بیا بله ورځ وایي موږ لپاره اوس انصاف چغې ووهئ. بیا به ورله ماشاءالله زموږ د پښتانه سوشل ورکران چې کوم دي څوک به ورله کور ته لاړ شي، څوک به ورله دلته په دې شیشه باندې اواز اوچت کړي چې ټیک ټاک په ذریعه باندې د یو ښځې عزت نیلام شو. او هغه دا کوشش کوي چې زه خپل عزت په خپله باندې نیلام کړمه. تاسو ته خو ما وویل که نه چې مونږ ګورو اول خو شعور هم زموږ نه تللی دی، خفه کېږئ به نه ښه، دا د عبرت ماده هم زموږ نه تللی ده. ځکه مونږ ته اکثر خلک کمنټس کې وایي ځان له دې کار کتلی دی. بالکل مې ځان له کار کتلی. ما ته څو پیري وویل چې بالکل مې ځان له کار کتلی چې زما خبرې په چا باندې بدې لګي هغه دې نه راځي زما په پیج باندې. ما ته د ویور ضرورت نشته، ما ته د کمنټ ضرورت نشته. ما له پښتنو دومره مینه راکړې ده چې زه درته د یو پیج فالوور وښیم نو تاسو به حیران شئ چې نوید بھائی ماشاءالله 3,20,000 2,40,000 دا پیجونه شپږ پیجونه زما په هغې باندې وارننګ دی. نوید څه اوس وختي نه دی راغلی، چېرې بس اوس راغی او دا خلک اوس یې خوښوي. نه دا پښتانه ما د 7 کالو نه خوښوي، د 7 کالو نه. نو چې په چا باندې زه بدې لګم که نه نو هغه دې نه راځي، ځان دې نه ستړی کوي. ما خلک خوښوي، زه د دې خلکو دپاره راځم. که ځان له مې کار کتلی او که هر څه مې کتلي د دې خلکو دپاره راځم، زما سره د زړه نه مینه کوي او تا ته به پته لګي چې دا ویډیو الحمدلله څومره ملګري شیر کوي. دا د دې خلکو زما سره مینه ده ښه، هېڅ هم نور نشته. د دې خلکو زما سره مینه ده او زما دا خبرې دوی ته پته ده چې دا اصلاحي پیغام راوړي، چېرته کنزل نه دي کړي، ښه پیغام راوړي. نو د دې وجې را سره مینه کوي ښه. یعنې نور هم د دنیا سوشل ورکران شته، نو دا پیغام مخکې شیر کوي. کیدای شي چېرته څوک د عبرت واخلي نو ډېر به ښه. خو تاسو ته خو مه د عبرت ماده زموږ نه تلې ده، خو الله دې په موږ باندې خپل رحم او فضل وکړي. تاسو ټول وایئ امین. چېرته مې الله خاد آباد او خوشحاله ساته. کې اواز پاکستان زنده باد، مسلمان زنده باد، تل دې وي، آباد دې وي زموږ وطن پاکستان دې او مسلمان دې وي. الله پامان.